बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम मशरिक लीड्स की तास तार कले होयो ग्रान गदुन गुनन द जियारत रजा उधार जियारत पर रजबानी मंगस्ता से काल दखलु स्टास से मसाइल वी पागी माने तासो खबर कोई दागी सर सर कम लमंग टॉपिक्स दी पागी माने हम स्टास राय कम न नुआगा मंगा खलु दागी सर सर तासो मंगदा मैसेज हम कवले शई जमंगा द टेलीफोन शमेरा कम न नुआगा द 2584544 औ 2584545 दे सर सर तासो मंग त मैसेज हम कवले शई जमंग द मैसेज नंबर जी कम दे व्हाट्सएप नंबर नुआगा देसी पर 313-88-799-55 तासो मंग त मैसेज हम कवले शई जमंग जी ननी कम टॉपिक्स दी नुआगा द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द्रे काला चिकम द हुकूमत मुकम्मल शु इमरान खान साहब चिकम दागी ददा द्रे काला वक्त मुकर्रर के दुरुस्त आगे तकरीब त खिताबों को दखल हुकूमत चिकम कारकर्दगी वागा हम कौम तमख तकिया होदा तासु द हुकूमत ना सुमर मुतमईनी तस मुंग काल कवल शे तस मुंग ता मैसेज हम कवल शे चिदा द्रे काला द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चिकम हुकूमत तेर शो बदी के उलस्ता रिलीफ सुमर मिलाओ शो दावामो लपारा सुमर कानून साजी हो शुआ सुमर दगा दावामो प चिकम दागी द सहूलत लपारा कम कम गामुना मौजूदा हुकूमत पुरतकड़ल पदी द्रे काला के द कोरोना चिकम वबाद आगा हुमराला दागे सरा सरा नूर हम योश मेर मसाइल चिकम आगा मखिता राल दे सरा सरा जमंग चिकम बल मौजूद नागा द मोबाइल फ़ोन द गलत इस्तेमाल ले वज़ीर आज़म इमरान खान से भूम दी तरफ से इशारा करी दी चिकम द मोबाइल फ़ोन गलत इस्तेमाल ले दागी लवजना पर जुर्मों के इजाफा शवी दा दागशान आगी चिकम पमीनार पाकिस्तान की कम वाक़ शुआ पसवालसम अगस्त बानी नागे तो हम आगी इशारा करी दा दागशान यज़लबिया दवायानों पर कीमतों के इजाफा शवी दा अहदे सरा सरा पर खैबर पख्तनख्वा काबीना की यज़लबिया बदलून हम शवे दे अहदे सरा सरा चिकम मुंतखब स्कूल ने दी पाए कि बा द यकम सितंबर ना डबल शिफ्ट चिकम दे नागा शुरू की दगा जमंगा टॉपिक जी तासु कवले शे मुंतकाल वो कई मंगता मैसेज वो कई और साफ चिकम मसाइल भी आगा खपल चिकम मुंतखब नुमाइंदे गांधी मुंतखब चारवा की दिया जमंग नूर कम मुतालिका चारवा की दागी तारा सवाल शेमंग सरे कालर देजू बागी तरफ था जी अस्सलाम वालेकुम सर वालेकुम सलाम जी मंग सर सूख जी रकम देना सर इरशाद इरशाद अपन खेल खबरी कौन दिए लाइव बुक जी इरशाद से सब बोल वाले सर द टोल नवराज दे पता सुते जा तो शुक्रिया अदा कुम जी मंगलम प दे पर के इशारा कर दे प्रोग्राम पर जुड़ो सु मेहरबानी मेहरबानी सर बेसिकली सर ब्लैक बॉक्स का ताल्लुक सदन सर जमंग दल सेकेंडरी स्कूल ले जी और दलता बारे की त्रि एस आप तो आवरा सुपी ट्रांस जागोश है ने नो जमंग सर वो स्लेव इंग्लिश एस एस टीचर सा दागे ने लावा द एस स्टाफ नो जमंग सर प्रतिभा से जमंग खबरी उस पे नो आओ जमंग तदा नैन ने लेकिन चलो बच्चे खुद जमंग स्टूडेंट से कम दिन आगा पर माइग्रेशन माननी आ वे जमंग माइग्रेशन ओके तक माइग्रेशन हो शी जमंग स्कूल बशाड़ पाती शी दा बजे के सो एडमिशन ने के तो जमंग राज्य के से कहते हैं ना और जमंग के एमएनए रे बशीर खान लाला बागा ना दा अपील ले जमंग के पर जरा जरा स्टॉप राखी जी इरशाद से दा इलाका के जिनकोर एजुकेशन से जरूरत है ले जी दलता एजुकेशन रजन कोच कम गर्ल्स एजुकेशन ने आवश्यक दो मेट्रिक के पूरे दे अब एवेसी दलता अवेलेबल ना ना जी सही है ठीक शो देर मनन ना काल कोलो आज कम सासो पखपल हम पर खपल काल के हम तासो खतन ओकर जे दादा इलाके कम सासे मुंतखब एमपीए दे दगाशानी मुंतखब एमएनए दे नो तासो अगीला उम ददा च कम दवा मुदा मसला दा प्रकार च दगा ता तवज्जो और के बल कालर हम दे जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम मंग सर सुख दीजिए रकम देना रियाज खान जी ता तहसील खास अकेला रियाज साहब सब वेल वाले ز ویم جی دا نن دا حکومت وزیر اعظم صاحب چې خلکو ته خطاب کړل جی جی نزا دې مطابق هم چې دا په خپل باندې پدې باندې سوچو کې ودا کابینه سوچو کې چیرې د پدې حکومت کې دا ګرانی څومره رااله هم دا اخر کم حد ته ورسېدو صحیح ده خلک خو په خود کشانو باندې مجبور شو دي هم په میاش کې دا په پکال کې یو ځل بجټ وو اوس په میاش کې دوه درې ځله بجټ دی هم نو پدې سوچ کول دي ته پخپل په کار دی چې را موږ د ریښه کو سره تکو موږ د خطاب د نه پچی شي باندې وکړو او دا خلک پته مطمئن کو صحیح ده جی نو او بل بل زمنګ دلته کې قومي سملې امیدوار چي ده جی جی حیدر علی خان جی جی نا هغه هم زمنګ په علاقه باندې د سې دغه چې هغه کارونه کوي د صوبې سره د صوبایي وای تاسو سردار خان دی هغه یو پاس به اختلاف کیما
نکارو نم د سیدی چې خلک په مینس کې رانیول لا ټیک ته دی ته خو دی واغه کم دغه چې دی ملاویږي خو خلک ډیر زیات مجبور کړل خلک ډیر زیات تنگ دی او ریاست به عام خلک چې کم دی د خواد استاسو چې کم نور زیلې دی گاون کې دا غي خلک اکثر ګیلې کوي او د سواد دغه اولی سره ګیلې کوي چې وزیر اعلی صاحب د سواد دغه شان وفاقي سره وزارت دی هغه هم د سواد دی اغه چې کوم منسوبي دین واغه ټول سواد تر وړي او خوښه ځلې چې کوم دین واغه ګیلې کوي او تاسو خپل هم ګیلې کوي نو دا بیا دا مسائل به څوک حل کوي جی په دې باندې به تاسو دا ویم چې وزیر اعلی صرف د مټي وزیر اعلی دې صرف خپل حلقې ته کار ویل نه منګ دا نه شوې چې هر د ټول زمنګ دا چې دا نه زمنګ دم د حکومت حلقې راځي خود دا صرف د قیوال قین ولا صرف هغه کې کار کوي نور دا چاته نخ کاری کی چیرې د زمنګ د سپات وزیر اعلی دې سپات لا د کار وکړو سید جی ډیر مننه ریاسب د کال کولو ریاسب د سوات نو او هغه د چکم نو وزیر اعظم عمران خان سے خطاب د درې کال چې دغه پوره شون وزیر اعظم عمران خان سے پخیر کې چکم د افغانستان په اړه باندې هغه خپل چکم خبرو کړ نو هغه وی چې مونږه پاکستان بعد د چا سره هم چکم جنگ دی پای کې به د جنگ حساب نه جوړیږي د شان چکم د افغانستان کې په جنگ خونریزی ونشوا او دغه شان په خطرې قبانې چکم دین حکومت دغه بدلی وشوا طالبانو ته والا شو نو هغه په دې باندې هم عمران خان سے چې دغه الته وس دی غواړي چې امن ناشي او دغه امن لپاره ټول خطه چې کوم دنو اغیله په کار دی چې بده کې شامل شي دغه شانی اغی د طالبانو په اړه باندې هم وی چې د طالبانو کم کاغی فرض کا د انساني حقوق د خبره کوي چې او دغه منګه منو دغه شانی اغی وی چې کومګه ټول د موقع او حکومت کې نغوی دین علاوه دین روستو بیا په کار چې ټول نړۍ دي سره تاونو کې بل کالر هم دی جی السلام علیکم منگ سر سوکھ دیجیے رقم دینا اسد محمود بات کر رہا ہوں اسد سے اسد صاحب تاسو لګ خپل لازم بدل کی تاسو आवाज صحیح ناراضی او سم مسئلے یا زمنګ چکم ٹاپکس دی بدی باندې کسویل غواړی جی سر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری پینشن جو ہے وہ بھی آئی والی ہوتی یہ مہنگائی کی شرم سے بہت بہت کم ہے جی اور مہنگائی بہت زیادہ ہے جی جی اور میں وزیر اعظم صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ یار ہماری یہ پینشن جو ہے اس میں خاطر خواہ اضافہ کیا جائے تاکہ عام لوگ مہنگائی کی شرح کے ساتھ چل سکیں یہ ہم مہنگائی اتنی ہے کہ ہم بازار میں جاتے ہیں یہ اس پینشن کے ساتھ گزارا نہیں ہوتا ہے ہمارا تو برائے مہربانی ہم وزیر اعظم صاحب سے درخواست کرتا ہوں اور وزیر خزانہ صاحب سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ جیسے پچھلے بجٹ میں ہماری معمولی اضافہ کیا تھا اور سرکاری ملازمین کے ساتھ ہماری یہ پینشن منسلک کی جائے تاکہ ہم کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہ ہو ہم بوڑھے لوگ ہیں 60 سال سے زیادہ ہماری عمر ہے ہم اوبئی کے پینشن ہفتے ہیں پینشن لیتے ہیں لیکن مہنگائی کی شرح بہت زیادہ ہے تو مہربانی کر کے ہماری پینشن میں اضافہ کیا جائے اسد صاحب کتنے لوگ ہیں جو پینشنر ہیں اور آپ کہہ رہی ہے کہ 10% ان کی جو پینشن ہے اس میں اضافے کا فیصلہ کیا تھا حکومت نے اور اب ان کو یہ 10% اضافہ نہیں دیا جا رہا ہے کتنے لوگ ہیں جس سے متاثر ہیں او بی آئی کے تمام لوگ جو ہیں یہ پینشن ان کو اضافی نہیں ملی ہے جیسا کہ سرکار نے اعلان کیا تھا کہ ہم یہ 10% پینشن بڑھا رہے ہیں تمام ملازمین کی لیکن ہماری کوئی پینشن بھی نہیں بڑھی ہے ہماری یہ درخواست کرتے ہیں کہ میں نے وزیر اعظم صاحب کے پورٹل پہ بھی فون کیا تھا وہاں ادھر ایک میم نے ریسیو کیا تھا انہوں نے کہا کہ میں آپ کی کار میں آگے ٹرانسفر کر رہی ہوں اچھا لیکن ادھر سے بھی ہمیں کوئی جواب نہیں ملا ہے ابھی تک جی جی تو ہمیں بالکل مایوسی تو خیر نہیں ہو رہی لیکن اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ وزیر اعظم صاحب ہماری درخواست پہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے بہت شکریہ اسد صاحب کال کرنے کا اسد صاحب چکم یو اہم مسئلے تا اشارہ اکڑا آگے ہوئی چی پکم بجٹ کے د 10% اضافے خبر شوا پاگی بانی عمل درآمد کی پتی بل خبر کو یو بل کالر ہوں دے السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی منگ سر سوکھ دی رقم دینا زجی راشد حسین ما پی خبر نہ خبر کو ما دا زا فرنٹیر ایڈوکیشن فاؤنڈیشن کے ملازم ما جی او زتا ستا یو مسئلے باندې توجہ ور کول غواړم جی چې زما زموږ دفتر کې یو ڈپٹی ڈائریکٹر دی واجد حسین جی هغه
सेक्सुअल हरेसमेंट और करप्शन के आगे बांधे चार साबित छवे दे हायर एजुकेशन यो कमेटी के जी और नन वो काल वो शो आगे था सजा न मिला भी कि आगा सजा वाला किस्सा दबाव करला जमुगा एफएफ यो बोर्ड दे और वजीर आला साहब चेयरमैन दे आगा दा डिप्टी अफसर रहमान मैनेजिंग डायरेक्टर लवर कड़े हो आगा 2015-16 के तले दे और आगा एक जनरेशन आगा डिप्टी डायरेक्टर सेक्सुअल हरेसमेंट केस के और करप्शन के साबित छवे करप्शन के जमूंगा यो दफ्तर यो डायरेक्टर ऑफ एस एल इब्राहिम आगा वाला वर का जी लगा इलीगल एग्जोनरेशन है अगस्त दे दा मतला मा दरखास्त चीफ सेफ्टी साहब ला उखड़ला जी और सेफ्टी साहब ला वजीर आला साहब ला कामरान बंगश साहब ला चीफ सेफ्टी साहब पे एक्शन ना कोश तो इमाद अली साहब नन सभा जमूंगा एम डी दे फ्रंटियर एजुकेशन फाउंडेशन आगज दे तंगोल शुरू कर मा जी कल वही नौकरे नो बासम जमा कसूर से दे जी माँ ईमानदारी करे दे टोल उमर ईमानदारी में करे दे ओ अखबल खोन दो अखबल लुरियानो पसर उतरे दम ओ ब्रह्मा पर कल माँ यो पैसे करप्शन न दे करे जब किराई कोर के उसे गम ईमानदारी में करे अल्लाह न यरे गमा ठीक दे जी ठीक दे जी राशिद से ठीक द राशिद से मनना द काल कोलो राशिद से काल की जिकम ने खपल द एफ ई एफ जिकम यो डायरेक्टर हो या हर सो कम जो पागी बाकी दागी नू मास्तो बहरल दा दागी खपल राय की देशी जमंगा दागी सर इतफाक जरूरी नहीं चमु दागी सर इतफाक को खो कफरस के दागशानी यो इल्ज़ाम पचास साबित छे हुई नुबिया पकार जिकम दादा मुतलका चारवा की दी और द्वी जिसंग खबर ओकड़ा इस जमंग सर सबूतों ने दी दागशानी अदालत अदालत तब की खबर रसीदल्ला नु पकार जिबिया दादा पालाबानी हम चिकम चारवाकी दी आगे दे तो जो अर की उदागा मसला चिकम अदा नो आगा पदागत रेखाबानी हल की चे संग राशिद से बोल ची द्वीनो करे तब कि हम खतरा दा नो यो तरफ तक का पाकिस्तान तारीख इंसाफ हुकूमत की आगे द करप्शन खिलाफ खबर कही चमंग करप्शन बंदो बा करप्शन बा खत्म हो नो पकार ची दे तरफ तो हम तो जो अर कृषि यो बल कलर हम दे जय सलाम अलैकुम सर क्या लेती बिल्कुल खैरियत हमारे साथ कौन और कहाँ से प्रेम चित्राल से बोल रहा हूँ जी जी सर हमारे यहाँ रेशन में वजीर आला साहब खुद आए थे यहाँ जी सर मसला हुआ है कि रास्ता सब खराब हुआ है जी काफी घरों को भी सैलाब बुर्द हुए थे जब वजीर आला यहाँ आए उसके बाद से यहाँ ना कोई काम हो रहा है ना कोई उसका कोई पूछने वाला है सारे ये जीटी रोड है सर जी अपर चित्राल का अच्छा ये जरा आप लोगों की वसादत से मैं वज्राला साहब की नोटिस में ले आना चाहता हूँ इस पर कोई अमल किया जाए सही है ठीक है ठीक है शुएब साहब बहुत शुक्रिया शुएब साहब चिकम ने चतराल निकाल करे उदी दे रोड खबर कई और जमंग खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत चिकम द सेलगरे पहाड़ बने मुख्तलिफ चिकम बजट राजी पा के द मुख्तलिफ सड़कों लपारा चिकम ब्या सियाती मकाम दागे लपारा फंडों ने मुख्त कई नुदागा चिकम चतराल या नूर दीर दे या स्वाद दे पकम दे कि हम दागा द सेलगरे जयन दी अगिल पकार दे दागा तो हम तोजो और कृषि उबल कालर हूँ दे जय सलामकुम وعلیکم السلام جی سنگ تا سو خیر ارشاد بھائی بالکل خیریت دی جمع سر سوک دی ز طاہر اللہ خبر کوم ل پیخوری نوستے طالب علم اسلامی جمعیت طلبا پیخوری نوستے جن سیکٹری میں جی طاہر اللہ سب سب ویل غڑی جی ز فنن یو اہم موضوع باندې خبر کول غواړ ما په میډیا کې هم د دې باره کې نن خبرونه راغلی او بلکې حکومتي چاګ دا واکداران هم په دې باندې خبر شوی دی چې پیخوری نوستے وقف شد د جداد د پیخوری نوستے په درې ځایونو کې دی دا یو نوم چې کوم دی رشید ٹرسٹ دی چې کوم کې 16 دکانونه د بل نوم دی دورانی ٹرسٹ دی او د بل نوم دی ملک عمر ٹرسٹ دی دا مختلف خلکو د زنن 45-45 سال مخکې یونیورسيټا وقف کړی دی او د دې مقصد د پاره وقف کړی چې د نړیوال کې آمدن به په غریب طالب علمان نو سکالرشپ او دغه په پلاه به دود باندې خرج کیږي په د بد قسمتۍ دا چې د 40 سال نه چې کوم دی په دې باندې کرایدار قابض دی او هغه چې کومه راغه ورکی کرایا نو هغه د نش پر پردتا سزا دا وایم چې په ټاون کې د پیښور یونیورسيټي 16 کمرشل دکانونه دي
او یو یو دکان چې کم دی سالانه کرای شپږ زر روپۍ ورکوي او هغه دکاندارانو هغه خلکو دا دکانونه بیا په دوه لکه روپۍ په میاشت ورکوي. کوم دکانونه چې د پېښور یونیورسټۍ آمدن د کال دوه کروڑ روپۍ په کار او د هغې نه پېښور یونیورسټۍ ته صرف ایک لاک دو هزار روپۍ آمدن ملاویږي. نو موږ د حکومت نه هم دا مطالبه کوو. اولنۍ خو دا ډېره زیاته تشویشناک خبره ده چې د تیرو چیالیس کالو نه په دې باندې خلک حاضر دي خو د پېښور یونیورسټۍ انتظامیه د دې باره کې هیڅ قسمه اقدامات ونه کړ. اوس پرون نابلس یو دکان په دې کې خالی شو. پېښور یونیورسټۍ انتظامی هغه قبضه کړو. کرایه دار دومره دي د دلیر وو چې د پېښور یونیورسټۍ هغه تالی او هغه جنګلې ماتې کړې په دکان یې بیا قبضه وکړه. نو موږ د حکومت صاحب نه دا مطالبه کوو چې د پېښور یونیورسټۍ انتظامی سره دې یو ځای شي او دغه دکانونه دې را خلاص کړي. موږ د دې باره کې اسلامي جمعیت طلبه یو ختم لیکلی دی ګورنر صاحب ته چې ګورنر صاحب مهرباني وکړي دا د طالب علمانو حق دی سره دینه چې کوم دی را خلاص کړي او په کمرشل ریټونو باندې چې کوم دی دا هغه دې ورکړي چې دا کوم جایداد دی. او بله اهمه خبره تاسو ته کومه د پېښور یونیورسټۍ یو جایداد دی چې کوم د پېښور یونیورسټۍ یو سابق پروفیسر ملک عمر حیات صاحب هغې ته وقف کړی وو. او دا ډېره د حیرانې خبره چې د هغه یو ډرایور د هغه د مرګ نه بعد د پېښور یونیورسټۍ عهدیدارانو سره یو ځای هغه یو ځای شو د دې کاغذونه یې رب کړ او دا جایداد یې ځان په نوم کړو. دا جایداد چې کوم دی په دې کینال روډ باندې موجود دي. نو موږ دا مطالبه کوو چې دا جایداد دې هم چې کوم دی را خلاص کړی شي او په کمرشل ریټس باندې ورکړی شي. ٹھیک دے جی ٹھیک دے طاہر اللہ صاحب ڈیر کھلی خبر تاسو اشارہ وکړه. پېښور یونیورسٹی چې کوم دا زمونږ د صوبې د ټول نظر او دغه یونیورسٹی دا پای کې چې کوم اکثر وختونو کې دغه شانې د دغه خبرې راځي چې کوم د تنخواګانو او دا دغه مسائل راځي. نو چې کوم د یونیورسٹی وقف کوم جایدادونه دي چې خلکو اور کړی دي نو واقعي خبره ده په دغه چې کوم په کار راوستل په کار دي. دوی خبره وکړه چې گورنر صاحب ته هم یو خط دوی لیکلی دی. نو دا ډېر یو اهم قدم دی دغه د یونیورسٹی دپاره که موږ خبره کوو چې گورنر صاحب چې د ټولو د خیبر پختونخوا څومره سرکاري جامعات دي د هغې چانسلر هم دی. نو په کار چې هغې دغه نوټس واخلي او دغه جامعات چې کوم دي چې بلمانو باندې د دغه خرچو د پوره کولو لپاره هغې فیسونه سیوا کوي. نو بجای د دې چې هغې فیسونه سیوا کوي بیا طالب علمان نه وځي احتجاجونه کوي په هغې لاټي چارجونه کیږي. نو په کار چې دغه چې کوم د یونیورسټي اساسي دي هغه په صحیح طریقه استعمال کړی شي. دغه چې کوم پراپرټیز دي کوم جایدادونه دي نو هغه هم منافع بخش دي. هغې چې کومه فایده ده نو هغه په صحیح طریقه د هغې نه فایده واخیستلی شي او دغه فائدہ طالب علمان تو رسی گران کو تن کو پروگرام کی تاسو مونږ ته کال کول شي دا چې کم زمونږ ټاپکس دی په دې هم خبره کول شي. دین علاوه که تاسو بل څه مسله وي هغه هم د دې پلیټ فارم په ذریعہ باندې تاسو خپل چارواکو ته رسول شي. خو پروگرام کې د می ټیم دی وړ شان دم کو واپس راځو مونږ سره. د مینا پاس یو ځل بیا تاسو پروګرام کې هر کله وایو. نن د زیارت ورځ دا تاسو موږ ته کال کولای شئ. زموږ چې کوم ټاپکس دي د پاکستان تحریک انصاف چې کوم د حکومت درې کاله تیر شو د هغې په اړه باندې تاسو څه وایئ څومره مطمئن یې او کله چې درې کاله مکمل شي نو د هغې نه پس بیا څلورم او پنځم کال چې دی نو پای کې د نوي انتخابات چې کوم را روان انتخاباتي د هغې لپاره بیا تیاریانې شروع شي او چې کوم دغه رولینګ پارټي وي هغې لوی لوی منصوبې چې کوم دي نو هغه شروع کړي چې کوم بیا روان انتخابات وي. اپوزیشن جماعتونه هم کوشش کوي چې خلک ځان سره یو ځای کړي مختلف خلک په پارټیانو کې شامل کړي. دغه پاکستان تحریک انصاف کثیر حکومت خبره موږ وکړو نو هغې په اخیر کې پېښور کې د بی آر ټي په نوم باندې یو لویه منصوبه چې کوم ده نو هغه شروع کړه. دا ځل به ګورو چې هغې کومې نوې منصوبې چې کوم دي نو هغه مخې ته راوړي په دغه بل څلورم او پنځم کال کې. یو بل کالر موږ سره هم دی. السلام علیکم جی. سلام. موږ سره څوک دي چې کوم ځای نه؟ جی سر موږ د مردان نه خبرې کوم. عباس خان نیم نوم می دی او زموږ یو مسله ده هغې په باره کې خاص کر. جی عباس صاحب څه وایي خپل مسله وایي؟ جی زموږ د ایجوکیشن ډیپارټمنټ مسله ده سر. موږ د مردان کالج سټوډنټس یو او سر زموږ د ویریفیکیشن مسله ده. د عبدالولي خان سره زموږ افیلیشن شوی دی جی په 2016 کې جی او دا غي نه پس بیا پالیسی چینج شوی دا په 2017 کې. نو هغه مسله چې کوم ده نو هغه پالیسی دا چینج شوی دا چې کوم پیر ډیپارټمنټ نه نو هغه بیا مطلب هغه ته افیلیشن نه ورکي. نو دا کې دوی نه زمونږ چې کوم کالج دی نو هغه پېښور سره خپل افیلیشن وکړو
نو دغه په جنو بیا زمونږ د مشهدا وسه پاتې شولا اباس سومره سو طالب علمان متاثر دي دغه غنه دا او کوم وست طالب علمان وسکه نور یونیورسيټان سره خپل افیلیشن کې کسکی جی سر سر دا نوې کوم اکیډمیک راغلی دی سر داغي پېښور سره شوی دی او زمونږ د عبد الله خان وال چې کوم اولډ رزول چې په 2016 کې شروع شو نو هغه عمره سي پځه پاتې شوی دی ځکه چې د پولیسي چن شوی و د دې د فالسي د وژنا موږ دا سي یتیمانان پاتې شوی یو څومره طالب علمان متاثر دي عباس دي نه سر د دې نه تقریبا 45 سټوډنټس دي ټوټل دا چې کوم یونیورسيټي انتظامی ده نو هغه د طالب علمان لپاره دا غیل څه ریلیکسیشن نور کې هغه لپاره څه کوي سر اصل کې موږ چې کالج ته ورشو نو کالج کې پرنسپل صاحب هم څه زمونږ خبره دونه ویلیو نه نه ورکه یا چې ټیم له ځای کوي چې نو څه ته لږ ځل ده کې هوې دي صاحب موږ پرې دي نه ځکه چې ځان دونه پروتوکول لري خو به تاسو پیژنئ نو او سر اچ سی تم زمونږ مطلب نه د یونیورسيټي د سایډ نه څوک کمیټي ته لیدا نه د کالج د سایډ نه یونیورسيټي ته لیدا او سر د کسي مونږ پاتې شوی یو یتیمانان ټیک دا بس کال کول مننه چې کوم زمونږ صوبایي حکومت دی دا غي خو چې کله تیر حکومتونو دا غي اومه چې زمونږ تعلیم او صحت چې دی نو هغه زمونږ مین ترجیحات دي نو وست کوم موجوده حکومت د دوی هم دغه ترجیحات دي چې سیاحت په میدان کې هغه وي چې موږ اصلاحات کوو د سیاحت کارت په نوم باندې نور چې کوم خلکو ته سہولتونه ورکو د شانه تعلیم په اړه کې هم هغه دغه داوی کوي چې موږ تعلیم عام کوو زیات خلک بسکولن تر ولو دایره لپاره یو منصوبه چې کوم د دوی یو بل هم شروع کوي چې دوی به په سیکنډ شفټ کلاسونه چې کوم دي نو هغه به هم شروع کوي چې کوم صوبایي وزیر تعلیم دی شرام ترکی سیم ناغیوم دا خبر کړی دا چې موږ به سیکنډ شفټ مرحله وار شروع کوو پاکی چې کم ټیچرز دي موږ به د مارکیټ نه هم اخلو بهر دغه چې کم د تعلیم خبره ده نو دغه طالب علمانو کوم مسله ده نو د ته ترجیح بنیادونو باندې توجه ورکول پکار دی یو بل کالر هم دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام سر موږ سره څوک دی چې رقم دینا زه اجمل د وزیرستان خبرې کوم جی جی سب ویل غواړی سر لکه د مخ په لایو مسله د چې د مونا او تل سکول شي چې ارمی مزګه قرضه کړی دو جی جی اجمل صاحب خبره کوي تاسو لکه په دا باندې مو ډیر لیټر کړی دي زه اړای وای درات اتل لا یو لکه په سیټی زن پورټل باندې مو خپل کمپلیټ نه کړی دي خو د مو په خبره د نن تاریخ پر حکومت غاور نه کوو اجمل صاحب اجمل صاحب تاسو خبره مونږ صحیح پوینې شو تاسو لګ د خپل ځای الک چینج کې تاسو आवाज مونږ صحیح راځي نه پوینې شو مننه کال کولو اجمل صاحب دیو چې ما په ځای تعلیم په اړه کې دوی خبره کوله کوشش وکي کبیا دوباره تاسو مونږ ته کال وکي د شانی عباس خان چې کوم د مردان نه کال کړو نو دغه صوبایي حکومت چې کوم دغه د سیکنډ شفټ کلاسونه دي دغه د شروع کولو فیصله کړی دا او پای کې به دغه چې کوم سیکنډ شفټ کلاسونه نو پای کې دغه لپاره به ټیچرز چې کوم دي نو هغه به هم نوی غسل کی د مارکیټ کې چې کوم ټیچرز دي او د سره سره چې دغه مقصد د منسوبي هم دغه چې کوم د سکولونو بار ماشومان دي چې دغه ماشومان راوستل شي د سکولونو ته راوستل شي او دغه سلسله چې کوم دا نو چې کوم منتخب سکولونه دي پاکي به د یکم تاریخ نه شروع کیږي د یکم ستمبر نه او دغه نه روستو به بیا دغه شانې مرحله وار په ټول صبح کې هغه دغه منصوبه شروع کوي د تعلیم اړه کوم څومره خبرې هم کو ک حکومت سم داوی هم کوي خو بیا هم بلا ماشومان چې کوم دین وغار سکولونه بهر دي باید دغه ماشومان ټول سکولون تراوستې شي واغې ته دغه سہولتونه ورکړي شي بل کالر هم دي جی السلام علیکم السلام علیکم وزیر وعلیکم السلام جی موږ سره څوک دی کوم دینا حاجی عبدالرؤف مایار جاندینو حاجی صاحب سب ویل غواړي حاجی دان مایا نو ډیر لوی اشتغال کړ زرتی دا جی جی ډیر کې دا ډیر کې ډیر مزدار دا جی جی بالکل الله پاک خپل ډیر زیات پرتی هو سنور کړی دی جی جی بالکل او د حکومت د طرف نه دلته چې کوم دی نو کوم د سره نه دا کوو سکولونو کې دا سکولونه شته نه دا ټیکنالوژي نشته نو سیم نشته سکولونو حالات هم دا څه د بوت دی او هسپتال چې کوم دی هسپتال غټ هسپتال حکومت تاسو کله خو څو زره چې مشینری پکې نشته او د څه علاقه د اندر د سیل سړي سیل د ګونشتري چې څه څه په هاري علاقې دي قدرتي حسن دی پکې
کومند وزیر اعظم کو مجلس اعلی سب نه دا تین کوم چې دې دا ځوان سره خاص وزیر اعلی ونی کومند دې تر طرفه دې جنګ تر طرفه لګه توجه ورکړي ډېر ډېر مهرباني به حاجی صاحب هم خبر حاجی صاحب دغه ته سمرباغ کې کوم استاذ لوی هسپتال تاسو تاغه هم د دغه کوم تاسو علاقه دغه ته خو دغه نزيد نه معیارو ته نو ته هم سہولتونه نشتا قدرتی طوفان راغلی گلی بچے ہوا گانے مختصر کرا تلک دام سراج الحق صاحب چې کوم د جماعت اسلامي مرکزی امیر دی هغه تعلق هم ستاسو دغه علاقې سره دی دا غي وزیر خزانه هم پاتې شي او دا غي نورست سنیټر هم پاتې شي او دا غي خپل حلقه دا غي داوی کوي چې دلته موږ ډیر کارونه کړی تاسو چې کوم مسایل دي نو غي دې طرف ته توجه نه ور کړی بل ستاسو چې کوم دغه علاقې منتخب ایم پی ای دی یا ایم ان ای دی نو ایم ان ای هم د پاکستان تحریک انصاف سره تعلق دی نو غي دې لپاره حکومت سره خبره تر نه کوي سید جی ڈیر مننا حاجی عبدالروف صاحب تاسو د کچھ دیر معیار نکال کر یوشمیر مسلو ذکر تاسو کچھ کم دغه ایم این اے صاحب دے پکار چاغی تعلق خود پاکستان تحریک انصاف سره داغی حکومت دے پا مرکز کی ہوم پا صوبہ کی ہوم کفرس کا بہادر خان صاحب چدا داغا علاقی ایم پی اے دے کہ داغی تعلق دا عوامی نیشنل پارٹی سره دے واغی دا گلے کئی چمنگ تا فنڈو نے ملاوی گی نو ایم این اے صاحب چکم نے داغی تعلق ہوم داغا حکومتی پارٹی سره دے نو پکار چے دا خلقو چکم مسائل دی آغا حل کی منگ خبر کولا دینا اڑان دی چکم دا سیکنڈ شفٹ داغا نو دا حکومت ہم داغا غواړي چې دغه تعلیم عام کې او تعلیم عام کول لپاره دوی دغه منصوبه راولي وخت په باندې او دوی اوس چې کوم دغه نوې منصوبه راوستلې ده نو هغه وی چې دغه سیکنډ شفټ کلاسونه چې کوم دین هغه به مونږ شروع کوو تاسو مونږ ته پروګرام کې کال کولای شئ د پاکستان تحریک انصاف چې کوم درې کال تیر شو په هغه باندې تاسو مونږ سره خپل نظر شریکولای شئ یا تاسو بل څه مسله وي نو هغه هم تاسو مونږ ته ویلای شئ تاسو خپل چارواکو ته رسولای شئ یو بل کال روم دی هغه طرف ته به هم ځو یا السلام علیکم السلام علیکم ارشاد بھائی وعلیکم السلام منگ سر سوک دیجیے کم دینا محمد عارف رام حیدرآباد سے سکھ سر سنگے چلے خیر دیں بالکل عارف سے اب سب ویل غواڑی بس فرسٹ آف آل تاس پروگرام اپریشیٹ کوم تاس زبردست کلے پروگرام نہیں مہربانی اور دین علاوہ چے زنگا کپتان سے نن کم نغفیش کدا رپورٹ لگا جی جی تین سال جی جی نو آئی تھنک یو نو ویل مطلب اچھا تھا پتہ لگی چھ دریک کال کی دوی سو کر فرسٹ آف آل ایشو خود تاس پتہ رہتی دا مہنگائی نے سب اچھا مروان دا جی اور سیکنڈ ایشو چھ داغا لا ان آرڈر نو مہنگائی اچھا تاس پتہ کہ یو دکان تلاڑ چھو نو یو قیمت خی چھ بل دکان تلاڑ چھو بل قیمت خی صحیح اس مین مطلب تقریباً چیک اینڈ بیلنس بالکل نہیں تھا اور دویم ایشو چیا لا ان آرڈر دا سو پتہ نہیں سبا پاکستان کم حالت چنے سبا کی کم دار مطلب رہے کی چیز نے کی اگے نہ بیم تشدد اگا بے لک غی کول نو دا دو 100% کی بزرگ کی نمبر ور کم بلکہ دا دی گریٹ ایشو ان پاکستان دا پارا پلس نمبر سو نمبر تا سور کوئی موجود حکومت تا سوری 100 کی 50
لکه نیم بنی ما تاسو وای چې د حکومت کارکردګي خدا او نیم باندې توجه ورکول پکار دي. ها جی خزګه چې دوی کم دا ریسټ اپ کار چې کړي مدد ته کار شو نو دا سه مختلف کار چې اپ زه مطلب آی ریلی اپریشیټ تاسو ته پته لګی نه صحیح ده ټیک تعریف سه جی دا دوی ٹھیک ده عارف صاحب ډیر مننه استاد کال کول عارف صاحب د حیات آباد نه کال کړو هغه چې کوم د موجوده حکومت کارکردګي د هغه ول نمبر وای چې گرانی د منګای دا دغه لګ به کنټرول کول واړي دا غي سره سره چې کوم د امن او امان صورتحال له پاغي به توجه ور کول واړي او دغه علاوه دوی وای چې د دوی کارکردګي چې کوم د هغه 50 نمبر دی ور کړین وای چې گزاره کوي ډیر خراب نه ده خو دغه دوه درې چې کوم اهم ایشو دي پاغي به توجه ور کول پکاري ګران کوتون کو تاسو مونږ ته کال کول شي مونږ ته میسج کول شي د زموږ کوم ټاپکس دی په دې باندې خبره کول واړي یا تاسو بل څه مسئله وي خو پروګرام کې وخت د میره زوب د می طرف ته واپس راځم سره اوسې د مینه پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو تر کله وایو تاسو موږ ته پروګرام کې کال کولای شئ زمونږه د ټلیفون شمیره چې کوم نه په سکرین نه دای سره سره تاسو موږ ته میسج هم کولای شئ تاسو مسله وی هغه موږ ته وړاندې کولای شئ د خپل چې کوم اعلی چارواکي دی تاسو کوم منتخب نمائندگان دی هغه ته رسولای شئ او د سره سره چې کوم زمونږ ټاپکس دی د پاکستان تاریخ انصاف چې کوم درې کال حکومت کو هغه تاسو په کم نظر ګوري تاسو موږ ته کال کولای شئ موږ سره کوم بل موضوع نو هغه په خیبر پختونخوا کې په کابینه کې د رد و بدل په والی سره ده چې پای کې دوه وزیران چې کوم دي او 15 مشیران نو هغه به حل پوچته زمونږ چې کوم ننوخار نمائنده دی داغي چې کوم نن خبر دی داغي تر مخه په دغه کابینه کې چې کوم دی نو توسیع نه کی خو بهرل چې کوم دغه دی نوی کسان دی هغه په کابینه کې شاملېږي چې کوم سور دی وړاندې د کابینې نه کسان فارغ کړی شوی او داغي په ځای به نور منستران چې کوم دی نو هغه راضي ویل کیږي چې د دغه تعلق چې کوم دی نو داغي یو د هزارې ډیویژن سره او بل چې کوم وزرا دی نوی وزرا په وزرا چې پاغي به په حکومت کې شاملېږي د وزارت هغه ته به محکمه پوره ور کړی کیږي نو پای کې دیو تعلق چې کوم دی نو په خبر ډیویژن سره دی او د بل تعلق چې کوم دی نو هغه د هزارې ډیویژن سره دی او دغه شانی دا خبر مطابق چې کوم د مشیرانو په والی سره دی نو داغي مشاورت روان دی حکومت وګورو په 13 سلور میاشتو کې بلکې داغي مخ کې هم په تسلسل سره په دا کابینه کې رد و بدل کیږي اول چې کوم دی نو دغه شانی وخت په وخت باندې په دا کابینه کې بدلی راځي خو خلک کوی چې صرف مخونه بدل شي او پالیسیانی نور کارکردګي چې کوم دی نو هم هغه شانتي دی بل کالر دغه طرف ته وځو السلام علیکم وعلیکم السلام جی موږ سره څوک دی رقم دینا اتورمان خبر کوم پېښور نه اتورمان صاحب سب ویل غواړي یاره موږ د خپل حکومت مطابق ان شاء الله چې ارسوی گرانی د الله د طرفه دا او راضی با جی خو دا کار دی چې زموږ فارن پالیسی وګورا دا نور ملکونو سره زموږ تعلقات وګورا زمونږ ازلی دشمن هندستان ته چې کم شکست شو دا وګوره دا تقریبا ډېر خېخې مسلې ده بار بار زمونږ سفارتخانو تر اوسه پورې کار نه کولو ټولو کار شروع کو نامې خدا خو دا دا چې لږ ډېر هغه زاړه کسان دي لکه زمونږ په پېښور کې پهله به ایجوکیشن درته ویلم چې په بورډ زمونږ په پیسو خرڅېږي اصلاحات کې چې کم دی یعنی په سیکرټریټ ته چې لاړ شي نو کراله نو تقریبا 1,00,000 روپیا باندې یو هغه دی یعنی که 16 گریډ باندې 16,00,000 ورکو کا 20 گریډ کا نو دا دی چې میرټ کې لږ فرق راغلی دی میرټ دا چې زاړه کسان ناست دي او هغه عمر چهری دی نو هغه زمونږ خان صاحب خو بالکل د چا خبره انیسټ انسان دی خدا دی چې په دې دا زاړه خلک کم سره ناست دي هم په هغه ترتیب روان دي او ماغه پیسې اخلي ګورم ما ایجوکیشن کې تاکي کوو داسې پیسې چلیږي په فیمیل په میل کې چې د حد نه بره نو دونه کار دی چې نور باقی ملک چې کم دی د ملک د پاره زموږ حکومت چې څه کوي د بره نه خان صاحب چې کومه کوشش کوي او کومه داغه نامې خدا کارنامې دي نو هغه د پاکستان په سطح نه دي چې د دنیا په سطح دي اتاورمان صاحب تاسو خبر وکړه چې د بهر ملکونو سره زموږ تعلقات چې کم دي نو هغه خښو تاسو لګ ویلې شي چې کم کم ملکونه یی داغه سره زمونږه تعلق چې کم دی نو هغه مخ کې ډیر خنه او په دې حکومت کې د عمران خان سره په حکومت کې داغه سره تعلق ډیر زیات خښو هغه زمونږ ډیر زیات خیال ساتي او دوه درې سلور نمونه ویلې شي د ملکونو
کیدیشی رشیا صدر هم زم پاکستان ته راشي زندگی کې زما خیال مانو لیکل چې د روس نه زموږ له څه څوک راغلی دی جی جی پہلا خدا شو جی جی ما تا تاجکستان او ازبکستان او دا ملکونه خوړو چلی دلی دی د ایشیا کې چې دا شته کډیشته دی جی جی هغه هم د عمران خان ته راشي ملو شي کله زموږ خلک هلته لاړ شي جی جی نو ته ما ته زموږ په ایشیا کې چې کم تعلق بغیر د انډیا نه ایران سره زموږ تعلق ډیر خراب و اوس نه مې خدا تقریباً دا 60-70% خشوے دے نو دا ملکونه ټول په نقد ایشیا کې دی موږ صرف لاړو یورپ سره به زموږ مشرانو تعلق ساتلو چلته به دوی پیسې پرتې وي او یو ای سره به سعودي عرب سره به ساتلو چلته به دوبی کې دوی پیسې پرتې وي اوس خو هغه غله چې کم دی د خیر سره زموږ داسې وزیر اعظم دی چې د هغه یو ملک هم یو روپۍ نشته دی ټیک دی جی هغه دفاع د خپل ملک سره ده ټیک دی مننه تاسو رحمان صاحب تاسو خبرې وکړې د پاکستان تحریک انصاف د حکومت په والی سره چې هغه کم په پیسو باندې با دوی وی چې کم عہدی خرسیدی کم پوسټونه به خرسیدل نو هغه د 100,000 روپۍ په سر باندې یو گریډ دی بهر لا د دوی خپل رائے ده هغه وی چې هغه هم هغه شانتی جاری دی په کار چې دغه طرف ته هم توجه ورکړي موږ سره چې کم یو بل ټاپک دی نو هغه د موبایل فون د غلط استعمال باندې دی چې وزیر اعظم عمران خان صاحب هم دغه طرف ته اشاره کړی ده چې داغي سره په جرمونو کې اضافه کیږي وستون کې نن سبا سومره کلاسز چې کم کیږي هغه هم آنلاین کیږي زیاتره د کووډ له وجې نه نو دغه د موبایل فون استعمال چې کم دی نو هغه خاص کر د والدینو یو کردار جوړیږي چې هغه د خپل ماشومانو ته پوسو کې چې هغه په دغه موبایل کې هغه گیمونه کوي د گیمونو لپاره هم دغه لپاره یو ټایم وی پاکي خیر د گیمو کې یا هغه چت نور څه دغه استعمالي د خپل ریسرچ لپاره خو په دې به لګ د والدینو دغه توجه پکار وي چې دغه ماشومانو هغه باقیده چیکینګ کوي چې دغه هغه په دغه موبایل څه ګوري ځکه چې په دغه د دغه موبایل په مس یوز باندې دغه انټرنیټ چې څومره په اسانه باندې موږ ته میسر دی ډېر په ارزان قیمتونو باندې موږ ته میلاویږي نو د هغې له وجې نه دغه ځوانان چې کوم دي د هغې یو خو د هغې ټیم ځای کیږي او بل چې کوم دی نو هغې دغه شانې چې کوم غیر صحت افزا دغه دي نو هغې طرف ته هم د هغې مخه کیږي نو په کار ده چې په دې کې والدین چې کوم دي نو هغه د دې ډېر زیات لوی کردار جوړیږي چې هغه خپلو ماشومانو ته خاص توجه ورکړي د گیمونو لپاره که فرض کړه ماشومان گیم کوي نو هم د یو ټایم لپاره هغې ته الاو کی خو داسې نه چې هغې موږ خو داسې هم لیدلی دي چې په کورونو کې اکثر ماشومان واړه ماشومان وي هغه ژاړي نو والدین چې کوم دي د هغې د منولو لپاره هغې ته موبایل ورکړي په هغې باندې گیمونه کوي نو دغه موبایل چې کوم دی چې دغه یو ډېر ښه استعمال دی ډېر یو ښه پازیټیو رول د هغې ادا کېدی شي نو د هغې په کار چې دغه پازیټیو دا کې موږ استعمال کوو او دغه ماشومان چې کوم دي نو هغه دغه نه موږ منکو تاسو هم په پروګرام کې موږ ته کال کولی شئ د چې کوم زموږ موضوعات دي نننی د پاکستان تحریک انصاف د حکومت چې کوم درې کاله پوره شو وزیر اعظم عمران خان صاحب په دې اړه باندې یو دستوري ته هم خطاب وکړو د هغې سره سره نور چې کوم موبایل فون استعمال دی دوایانو په قیمتونو کې اضافه چې کوم زموږ یو ټاپک دی په دې باندې به هم مختصر شنې خبر وکړو چې په مختلفو وختونو کې په دې کې اضافه کیږي او د پاکستان تحریک انصاف چې کوم چارواکي دا غیله خو وفاقي کابینه په دا کې د ودیش د ویانې دي چې دا غي په قیمتونو کې اضافه کړی دا او چې کوم دغه چارواکي دي د حکومتي دا غي دا موقف مخې ته راغلي دي چې دغه د ویان چې کوم نو هغه په مارکیټ کې شارټ وو هغه په مارکیټ کې نه ملاویدل نو دغه کمی چې کوم دی دا غي د پوره کول لپاره او دغه خلکو ته په اسانه باندې د ملاویدو لپاره دغه مونږ دغه په قیمتونو کې اضافه کړی دا چې دغه ضروری دوایان چې کوم دي نو هغه خلکو ته په مارکیټ کې اویلیبل شي او بل دوی دا هم وي چې د دې بل مقصد دا هم وو چې بلکې دوی وایي چې موږ خلکو ته د صحت کارت په نوم باندې یوه منصوبه شروع کړې ده په خیبر پښتونخوا کې دوی چې هر یو کس ته دغه منصوبه هغې ته ترلاسه ده هر څوک د هغې نه فایده ترلاسه کولی شي خو دغه لازمي دوایان دي موږ بار بار په پروګرامونو کې دغه ذکر کړی دی چې هغه کې په هغې کې
چکم د دې سیاحت کارت کې دغه چکم دی نو هغه شامل نه دی. اخر کې مختصر شانی خبر بکاو د کراچۍ د هغه واقعې په اړه باندې چې پای کې سوار لس کسان چکم دی نو هغه شهیدان شوی د 14 اگست باندې چې په ورځ باندې منګه خوشحالي منزله په ټول ملک کې د ازادي خوشحالي منزله او پس کراچۍ کې دغه شانی په یو خاندان باندې حمله وشو او په حمله کې 14 کسان چکم نو هغه شهیدان شوی په کار چې د سواد خلک چکم دی یا چکم عام نور حکومت دی هغه هم ټول خلک هم دغه وختنه کوي چې دغه کې څوک هم ملويس دي نو هغه ته سخت سزا ورکړي شي دغه چې متاثره خاندان دي نو هغه ته انصاف ورکړي شي. ګرانو کتونکو هم د سره د پروګرام ټیم سر تر سي جاتوړو الله پامان.